علیکم زما ګرانو مینوالو او زما ګرانو کتونکو څنګه تاسو ښه امید لرم زما خواږه خسته مینوال به بالکل ټیک ټاکی او خیر خیریت سره وي مینوالو تاسو وایئ چې علیشا 007 د ډانس ویډیوز نه کوي او داسې نورې ویډیوګانې به هم نه کولې نو زه ډېره زیاته مصروفه وم اوس هم زه ډېره زیاته مصروفه یم خو د دې نه ما یو مخکې ویډیو وکړه هغه ما اپلوډ کړه اوس دا ویډیو لګیم زه کوم نو ما ویل چې خپل مینو هغه ویډیو کې ما تاسو سره خبرې ونه کړې خو دې هغه ویډیو کې زه ډېره زیاته غوسه وم او دې ویډیو کې زه تاسو سره خبرې کوم ښه نو مینوالو زما ډېر زیات مصروفیات دي او چې زما مصروفیات کله ختم شي نو زه به د ډانس ویډیو هم کوم او دا خو بس ما ته ټایم ملو شو نو ما چې زه خپلې ویډیوز وکړم او دا یو ویډیو مې کتلې وه نو په دې وجه باندې ډېر زیاته غوسه راغلې وه خو زه خیر چلو کوئی بات نه څه خبرې شي هغه بس پرېږدئ نو بس ما وایي چې خپل مینوالو ته پیغام ورکړم چې زه به د ډانس ویډیو هم کوم ښایسته ښایسته ویډیوز به کوم او تاسو ته به پېښ کړم تاسو به ګوري خامخا به ګوري زما لپاره به ګوري نو بس ما مې چې دا مینوال سره لګې ډېرې خبرې وشي نو ښه خبره ده او مینوالو ګوره نن به خړې ریکمینډس کوئ ځکه چې ګوره ما ته نن ټایم هم نه ملاوېدو او ما ستاسو لپاره ټایم وایستل او ما وایي چې زه خبرې وکړم او نن خړې ریکمینډس وکړئ خړې لایکس کوئ زموږ ویډیوز او زموږ چینل سبسکرایب کوئ یعنې زما چینل د علیشا 007 چینل زما چینل سبسکرایب کوئ لایک کوئ خو ښایسته ښایسته کمنټس یې وکړئ اوکې بای بای سی یو بیا به خبرې کوو